دړ کترې مو در کولی وي کوم مسله باز او دی ولی ون پی جندم او جانا دی بد پما ثبوت پر نو بے بد در د مان ولی بد وین وي یا ګر می بیا د در تازه شونو پک پک دن سمو د پس می د یار فل دی دنو نو وي خبر نشلنو او لکا غنم دڑ پسر چودلی ما سوک من دحال خبر نشل لکا سر گڑ پسر میں اورو لگی دونا او غمو نو شا تک جانانا غم چی روڑا دی شیزوانی برباد تاوینا دم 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 او ما ویل په مینو کې مزید مزید خبر چې نوم او چې ځواني برباد وینا زما زار دی لیونی که یا د سحر ووري ورې دی ولاړوم او خدای دې په ووره کې راګیر کنو چې در په یا چې د تودې غېږې خوبونه وای نه دې سپرلی کړم نه دې ګل جانانا نہ دے پردی کرم نہ دے پل جانا نہ نہ پزل دغ ما جان مسلے و لگی دا ما شم یار کی میں نہ خد زوانے و لگی دا یا قربان یا دزل حالو نہ بنوے موی دا سر ببر اوز دی روغ لی و نے کرم او پخندار لو پشالا لانو یا زل تمن گوری چڑ دی پیغام نو وی یا اللہ تعالی بات خبر نو او دخندا ڈکا فلب کم دے ناس اے لکا واچا ویلا سنا ہوں پما باندے او خل کا ور نہ پ دنیا دنیا باندے او جانا نتا سرے و جانا نتا سر جونگڑا کی خوشالی یہ دا فکر ٹال دی رالا جوڑ کنو اترا نلاڑی زیبا زنگی دماغ اے زبتا میں بتا دا داگیر لوگ اے تدہ لختی بغالا او کی ننو زبتا باغ مانی لختی کی در لیگ ماغ وی کتر دو بے خوب پری دا جانا نکور تر شاہ اور دشی پوری پویز جانا نکور تر شاہ چی دو مین چرت ولاری وی یا دا زلزلی پشانتی مراز بلتونا او بلتونا کور دی مولانوار کنو یار دی جدا کنور دی سپرواسات ما پر کتلی چی اور پی بلشی او چی مازی گر بدل بدل شی انگار می بیادر تازه شنو یا سمو دا پس میو دیارو کلول دیدنو نا یا پس